لكن انسى ما دي موليانو دي دي كرسونم او دي منبرنا دي السياسات سنگري جوري كده كنا زبو جلی فیسبوک کی گورو یو دا گڈز دوز روان دی سیاست یو اعلانو کدا بل پارٹی تا وڑ یم بارک مولانا سی پلانے مولانا اعلان یو کو چیز پلانی با پارٹی کی ابل اعلانو کو زیر پلانی پارٹی کی نبی بیان روانی دا خلی نہ پشم روانی او من په حق یو من گدا واغ پنا حق او من داخل دین پر نشت زګه کمن گو ته سو من ته پنا حق وی دغه ته حق وی لك أبل ما يو بيان دا مولانا وريدو دا مولانا سياسة دانان ياد كله با باكستان كوي دوي تجي سڑي و گوري سڑي و دس ما تي تدي خبري تو گورا تدي سپك باستا و دي فحاشي دي باستا و گورا بمين بربان دي تألك تا گورستا و دس ما تي دا تاكي خبه لوئي بماري پرت دي او ستا پا سر پتكي دي و تزان تا مولانا دي دا خلق هم دا دی لائق پا دی دی چی پا دی خبرم لاندی نا خلق زندہ باد ہوئی پا دی خبرم ہوئی زمان مولانا با منی ہوئی نر مولانا پا منبری ہوئی چی علک تا دسڑی ہو دس ماتی نا زمان مولا چی ما تا بیان کئی او دا خبر اکڑا زمان تو ہیں چی مولانا سیم خبا نیشی خود دا کم خبر چی تکی چی پلانی تا سڑی ہو گرہ او دس ماتی شو بیتا او دس در فحاشی خبری او دا فحاشی طرف تا دعوت نه او سن دا یو مؤمن او دس یو علک تماتی ها؟ مؤمن او دس علک تماتی علک نه جلی تم نماتی پردی جلی تا جی مؤمنی سی نو دا خبری با منبر او دا خلقو دا زندہ بات بلکی بیدی سی مولانا لعنوان دا سور کی ها؟ چی دا نر مولانا دی او پختانه عجیبه خلق دی چی کم سڑه حکومت پسی کنزل دیری که کم سڑه پا ممبر بانی بدی ردی دیری وی سپکی سپوری دیری وی ده تا من غیرتی مولاوی ده جی غیرتی نه غیرتی آگ ده چی تا قرآن و حدیث بیان تا ده غلطی لاری نه ده اللہ پا توفیق سر رواری ده غیرتی آلی نه اللہ دونک پا حال من رحمو که